السلام علیکم ګرانو دوستانو، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګران ملګرو، ډیرو کسانو دغه پوښتنه کوله چې موږ ته د ډول اپلیکیشن راوړه چې کوم پیسې پرې ورنکړو، موږ ورڅخه ډالر وګټو. د ډیرو کسانو دغه غوښتنه او ملګرو همدغه وخت اوس درته راورسېده. تاسو راشه پر همدغه اپلیکیشن جوړ کړئ. تاسو هره میاشت یا هره 15 ورځې بعد یا هره 10 ورځې بعد تاسو ورڅخه ډالر یعنی پیسې خپل موبایل ته ټوله طریقه ښایم. یو خوندور اپلیکیشن راغلی دی چې د فیسبوک یا د ټیک ټاک په څیر کار کوي. نو ملګرو، اوس ډیر نوی 2025 کال کې اوس لنچ یعنی د پیسو د ورکول لپاره اوس وخت کې د کار یعنی مونیټایزیشن هر څه ډیر اسان یعنی ډایرکټ کیږي. هر څه درته په همدغه ویډیو کې ښایم. او ملګرو، که چیرته تاسو پکې اوس اکاونټ جوړ نه کړئ نو وروسته بیا پکې ډیر زیات ستونزمن کیږي. لکه اوس چې ټیک ټاک مونیټایز کوي یا فیسبوک مونیټایز کوي، همدغه اپلیکیشن د دې لپاره لګلی دی، یعنی د فیسبوک ټیک ټاک په څیر یو اپلیکیشن جوړ کړی دی. نو ملګرو، ټوله طریقه سټیپ بای سټیپ درښایم چې څنګه تاسو پکې اکاونټ جوړ کړئ، څنګه ورڅخه تاسو ډالر یا پیسې ورڅخه وګټئ. نو ملګرو، د لپاره یو لینک ضرورت دی. هغه لینک ما د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. تاسو به هغه لینک باندې کلیک وکړئ او که چیرې مو بل یا د پلی سټور څخه سیده لاړئ، پلی سټور څخه سیده ډاونلوډ کول ته تاسو څخه ویریفایزیشن کوډ غواړئ او بیا ویریفایزیشن کوډ موجود نه وي نو بیا به تاسو بیا مشکل ته جوړوي. او زما په ډسکرپشن کې مو که ویریفایزیشن کوډ پیدا کړو یا اپلیکیشن نوی دی ورپسې څوک پوره ډول نه پوهیږي، که چیرې ما ویریفایزیشن کوډ پکې پیدا کړو زما د ویډیو په ډسکرپشن کې به هم شتون لري. او که چیرې نو زما د ویډیو په ډسکرپشن کې سیده لینک دی، لینک باندې کلیک وکړئ، سیده پلی سټور ته بیا پلی سټور څخه اتوماتیک ډاونلوډ کړئ، ډایرکټ زما په ریپلای باندې راشئ او بیا تاسو هم ترته خایم دغه لینک تاسو پر همدغه ډول تاسو کپی کړئ. نور ملګري هم پر خپل ریپلای باندې راولئ. ښه، اوس به درته دغه وښایم چې څنګه ګټه ورکوي. کله چې ته پوسټ وکړې، ته څوک لایک درکړي هم درته پیسې راځي، او هم چې تا څوک فالو کړي هم درته پیسې راځي، او هم که چیرې ته څوک بل څوک فالو کړي هم درته پیسې راځي، او د بل چا پوسټ ته چې ته لایک ورکړې بیا هم درته پیسې راځي. ګټه په همدغه کې ده چې تا ته څوک لایک یعنی زړه درکړي، تا ته هم بیخي زیاته پیسې راځي یا دې فالو کړي. او که چیرې ته نورو ته ورکوي، هغه په مقابل کې بیا ته هم فالو کوي او ته هم پیسې درکوي او ستا فالوورز زیاتېږي ورسره. که چیرې ته چاته لایک ورکړي، ځکه چې هغو ته بیا پته لګي، هغه دې حتما بیا فالو کوي. نو ملګرو، درته طریقه ټوله سټیپ بای سټیپ ښایم. نو ملګرو، ویډیو سکیپ کوئ ما چې دغه طریقه درڅخه میس نشي. ملګرو، زه پر ویډیو پیل کوم. مخکې له دې چې پر ویډیو پیل وکړم نو مهرباني وکړئ زما دغه ویډیو ته هم که لایک نه ورکړئ، یو لایک درسره ورکړئ، او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی چینل حتما درسره سبسکرایب کړئ. نو ملګرو، راځو د ویډیو په طرف. نو که کومه پوښتنه لرئ زما د ویډیو په ډسکرپشن کې د ټلګرام واتساپ چینل لینکونه پرته دي، دلته هم راته پیغام پرېښودلی شئ، پر همدغه ویډیو راته کمنټ وکړه چې کوم ډول مشکل لرئ. راځو پر ویډیو فایل کوو. نو ملګرو، زه د خپل د ملګري پر لینک باندې راغلم، یعنی هغه ته ما جوړ کړی دی، همغه په لینک باندې زه خپل اکاونټ جوړوم. نو ملګرو، همغه لینک باندې ما کلیک وکړو نو ماته به اکاونټ څنګه شي راخلاص به، سیده به پلی سټور ته بيځي. نو ملګرو، دغه اپلیکیشن دی، زه سیده پلی سټور ته راوستم. تاسو په پر یو چا د ویریفایزیشن پر لینک باندې کلیک کوئ. لینک زما د ټلګرام پر چینل، د واتساپ پر چینل او د واتساپ پر ګروپ او زما همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې شته. ما ور باندې کلیک وکړه، یا که درته دغه نه ملاوي د ماته کمنټس وکړه، کمنټس کې هم درته دغه لینک درلګم. نو سیده به پلی سټور ته دغه نوم نه سرچ کوئ، لینک باندې به کلیک کوئ. کله چې لینک باندې تاسو راغلی دغه څنګه کړئ را انسټال به کړئ. زه د یو ملګري په لینک راغلم او انسټال کوم، دغه به انسټال شي. نو ملګرو، لږ ورته منتظر یو چې دغه را ډاونلوډ شي. سیده ملګرو، تاسو بر هم دغه ډول را ډاونلوډ کړئ. ښه ملګرو، دغه را ډاونلوډ شو. تاسو خپله کتلی شئ دغه اوس مکمل توګه را ډاونلوډ. موږ ته کله دا ډول بټن راکړي یعنی اوپن بټن اتوماتیکلی ته تاسو دغه بټن باندې کلیک وکړئ، یعنی کنټینیو وکړه. کله چې تاسو پر همدغه بټن باندې کلیک وکړو نو ملګرو موږ ته اکاونټ راخلاص شي. تاسو ته ټوله طریقه ښایم. ملګرو، دغه به د انستیګرام یا د ټیک ټاک پر اکاونټ ته وایرل شي. که چېرته وایرل شو نو ملګرو تاسو بیا مونیټایزیشن یا فالوورز هیڅ کله نشئ پیدا کولی، هم له وروسته پکې اکاونټ جوړ کړئ. ملګرو، تاسو بیا راشئ جاین فول بټن باندې بیا تاسو کلیک وکړئ. کله چې پر همدغه بټن باندې کلیک وکړو نو اوس به بیا لږ ورته منتظر شو. ملګرو، تاسو پر همدا چې کله کلیک وکړئ ملګرو تاسو برډ ډیټا یعنی تاسو پر کوم کال زیږېدلی هغه ډیټا به تاسو ورته ورکړئ. بیا به راشئ ملګرو کنټینیو بټن باندې به کلیک وکړئ. کله چې پر همدا بټن باندې کلیک وکړئ ته تاسو یو ایمیل ورته داخل کړئ، فعال ایمیل به ورته داخل کړئ. صحیح ملګرو، چې که چېرې تاسو یا کوم مشکل پکې لرئ یا مو فالو یا کومې پیسې درته راغله هغه هم کیدای شي پر کمنټس کې یا پر جیمیل اکاونټ باندې درته وایي. ملګرو، دلته به تاسو یو ایمیل ورکړئ، هغه فعال ایمیل به تاسو ورته ورکړئ. زه هم یو ایمیل ورکوم. ما ایمیل ورکړم نو لږ ورته منتظر شئ، دا ایمیل پروسه هم بشپړه شي. نو ملګرو، کله چې تاسو ایمیل ورکړو کنه نو ایمیل به پروسیسینګ حالت کې روان شي. پروسیسینګ حالت کې به روان وي، تاسو به ډول نه جن کېږي. تاسو به همدغه بیا پر همدغه بټن چې کله کلیک وکړئ همدغه تاسو اتوماتیک ډول یعنی کلیر به کړئ. بیرته به تاسو موبایل سکرین ته راشئ. سیده ملګرو، کله چې تاسو موبایل سکرین ته راغلی شئ تاسو دغه اپلیکیشن ډاونلوډ شوی وي پر همدغه بیا کلیک وکړئ. سیده یعنی کله چې تاسو جیمیل ورکړئ جیمیل به پروسیسینګ حالت کې شي پاتې شي او بیرته بیا ور باندې کلیک وکړئ. زه پروسیسینګ حالت کې بیا کلیر به کوي بیرته بیا ورته شي. کله چې بیرته بیا ورته راغلی تاسو بیا د ډول صفحه راخلاص شي، یعنی جیمیل مکمل توګه نور سره جوین کیږي خو ولات
شرط ورسره نه جوړ کیږي تاسو به کلیک کې بیرته اپلیکیشن ته راشئ تاسو خپل یو نوم ورته ورکړئ تاسو اولنۍ ځای کې نه ورکړئ لاندې کې ځای کې به ورکړئ او ډن بټن باندې به ځای کې به ورته نوم ورکړئ یعنی لږ غټ غوندې نوم به ورکړئ لاندې ځای کې تاسو ملګرو خپل یعنی چې کوم په اړه تاسو پوسټونه کوئ هغه به ورته انتخاب کړئ یعنی سپورت په اړه وي موزیک یا سندره په اړه وي همدا کې زیات دی هغه ورته انتخاب کړئ ورته ټول سلیکټ کړئ ځکه چې موږ ورته بیلابل معلومات ورته اپلوډ کوو یعنی ټول به تاسو سلیکټ کړئ خو زه فرض مثال یو دغه د کمپیوټر په اړه معلومات اپلوډ کوم یا د فوټوشاپ یا د داسې نورو په اړه زه معلومات ورته کوم زه به همدغه یو څو دانې پکې انتخاب کړم تاسو داسې یا پکې ټول سلیکټ کړئ صحیح ده ملګرو زه همدا څو دانې پکې انتخابوم نو بیا به تاسو ملګرو راشئ پر دغه لاندې ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ دغه ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته ملګرو تاسو یو هغه پکې انتخاب کړئ تاسو کوم شی پکې انتخاب کړئ هغه به پکې انتخاب کړئ یو ځای به انتخاب کړئ صحیح ده ملګرو چې تاسو پکې کوم شی انتخاب کړئ یو پوسټ به پکې وکړئ ښه نو زه ملګرو پر مثال پر همدا کلیک کوم یعنی داسې کوم چې یو تاسو پوسټ وکړئ الاو به یې کړئ تاسو سیده یو پوسټ ته بیا یو پوسټ به وکړئ ګیلرۍ ته بوتلم یو پوسټ به زه وکړم صحیح ده مالې ګیلرۍ څخه دغه عکس واخیستو دلته تاسو لیکنه ورته کولی شئ یعنې زه ورته سمپل لیکم د کلیک وکړئ اول ځای کې یو پوسټ درنه غواړي بیا به تاسو راشئ پر همدغه بټن باندې به کلیک وکړئ کله چې دا بټن باندې کلیک وکړئ تاسو پوسټ به وشي نیو پوسټ ملګرو تاسو کتلی شئ لازم کې موږ ته یو پوسټ وشنه پوسټ سیده لاړ نو ملګرو دلته به تاسو یو که چېرته تاسو صفر یعنې تاسو یو سور زړه واخلئ که نه پر همدا ډول لکه دې زړه چې اخیستی دی په دا باندې تا ته 0.14 درکوي صحیح ده ملګرو همدغه هم مینو کې تاسو داسې پورته تللی شئ لایکونه کمنټونه هر څه کولی شئ لایک اخیستلی شئ پر همدا ځای کې داسې کې ورته کمنټ کولی شئ نو پر همدا ډول تاسو کتلی شئ صحیح ده پوسټونه هر څه کولی شئ همدې ځای کې تاسو خپل پوسټ کولی شئ همدې لاندې ځای کې پروفایل دی ګورئ دا پروفایل تاسو دلته فالوورز دي څومره فالوورز لرئ لایک دي څومره اخیستی دي نو دغه لایک به هم تاسو بیخي زیات ډراوئ پر همدا ځای باندې کلیک وکړه خپل عکس یعنې په ایډیټ باندې کلیک وکړه خپل عکس ورته ورکړه پر سیټینګ باندې تاسو کلیک وکړئ کله چې پر سیټینګ باندې تاسو کلیک وکړو صحیح ده ملګرو موږ ته بیا صفحه راخلاصه شي نو ملګرو دلته تاسو دغه دریم یو آپشن باندې کلیک وکړئ کله چې پر همدا کلیک وکړئ دلته ترته لیکلی دی چې مونیټایزیشن نو دا مونیټایزیشن په څه شي کې راځي تاسو خپل اکاونټ څنګه مونیټایزیشن کولی شئ تاسو به پوسټونه وکړئ که نه یو ته څوک لایک ورکړي ستا مونیټایزیشن ډایرکټ پاس کېږي صحیح ده ملګرو دغه علامه به درته ښایي دغه علامه چې کله پوره شوه د زړونو په واسطه چې یو لایک ورکړي دې ځای ته به ورسېږي چې دوه لایک ورکړي دې ځای ته که دا علامه څنګه فاش شوه تاسو به دلته راشئ اوکې بټن به لیکلی وي تاسو چینل باندې 15 چې واخلي 15 لایکونه تاسو چینل یعنې همدغه اپلیکیشن به تاسو مونیټایزیشن حالت ته واوړي فرض مثال زما لایکونه د ښه اخره کې دی ښه نو کله چې لایکونه واخلئ دا به پاس شي زما چینل به څنګه شي مونیټایز همدغه چینل چې 415 وارې تا پوسټونه یعنې پروفایل خلکو ته ورسېږي همدغه باندې هم کېږي نو تا چینل به څنګه شي مونیټایز به شي نو دغه ځای کې درته ډالر ښایي چې څومره ډالر ستا ګټلي دي څومره در سره دي صحیح د زړونو په واسطه او ملګرو تاسو خپل اپلیکیشن د نورو ملګرو سره د انوایټ په واسطه لیږلی شئ دغه بټن چې کلیک کوئ دغه انوایټ په واسطه تاسو کسان سره لیږلی شئ دا فالوینګ دي څومره نور پکې خپل ایډیټینګ کولی شئ نو ملګرو دغه ویډیو ډېره اوږده شوه دا ما د اکاونټ په باره کې درته راوړه یعنې خپل د مونیټایزیشن په باره کې تاسو اکاونټونه یعنې زړونه به څوک ډېر ورکړي او پوسټونه هم پکې کولی شئ پر همدا ځای باندې کلیک وکړه پوسټونه کولی شئ دغه ستا د فلایل کورس اخرنی یو ځای کې به ریحان ما ورکړو یو 2 افغان مې ورکړو اخرنی یو ځای کې به تاسو همدا ډول یو نوم ورکړئ نوم صحیح ده اخرنی یو ځای کې نو ملګرو چینل سبسکرایب کړئ بله ویډیو د دې په اړه درته راوړم چې څنګه ورڅخه پیسې ولګو صحیح ده د دې لپاره زه درته بله ویډیو راوړم هغې لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل نشان سره کلیک کړئ چې ویډیو درڅخه بیا هغه میس نه شي نو بله ویډیو د دې په اړه درته څنګه ورڅخه پیسې وګټو او څنګه پکې پوسټونه وایرل کړو صحیح ده ملګرو د همدې په اړه درته ویډیو راوړم مننه